ارکان و بیان شورو او مصنف رحمت اللہ علیہ ویلیو چدا شپگ دے اول فرض چدا پا ارکانو کی راضی او ارکان دیتا ہوئی چکم شے پا موز کی دن نہیں اول تکبیر تحریمہ و آچغیتا ہوئی تکبیر الافتتاح دا شورو کی دو اللہ اکبر دا فرض دے او دویم القیام ادری دلی ولاړه والثالث او دریم رکن او فرض القراءة قرآن لستلی د قرآن سیسا پدی مسکل لستل فرض او خاص کر سورہ فاتحہ الحمد شریف واجب او پډکو رکعاتونو کی د سورت لستل د سورہ فاتحہ نه پسم واجب دی نو والثالث دریم القراءة قرآن لستلی بدی مسکے والرابع او سلورم رکن او فرض الرکوع رکوع دا والخامس او پنزم فرض السجود سجدہ کلی بیا گوری ورطا والثالث او دریم رکن او فرض القراءة قرآن لستلی پدی مسکے والرابع او سلورم الرکوع رکوع دا والخامس پنزم السجود سجدہ دا والسادس او شپگم رکن یعنی فرض پا مسکے القعدة الاخیرة قاعدہ رستنائی دا قاعدہ رستنائی دا عبده و رسوله دا سبق ویلو پا مقدار بانی پا مسکی فرض دا او پا دی کی دا تشہد ویل عبده و رسوله پر سبق ویلا را ترستو ذکر کئی جدا دا واجباتو لدے دا ناستا دا عبده و رسوله مقدار پور فرض دا والسادس شپگم رکن القعدة الاخیرة قاعدہ رستنائی دا دا عبده و رسوله په مقدار پورې دا صد فرض ده ومن هغه چا ترک چپری خوشه ان یوشه من هذه الارکان د دغه ارکانو السته شپغنا د شپغو ارکانو کې یو شی په موس کې تپات شو فسدت صلاته نفاسدی مزدا نو چې کله موس کې فساد راغی نو موزو نشو ويستانف الصلاه او بیا برا ګرځوي مز مره اخرى زلبل سرا دوباره به مسکه مصنف رحمه الله د مز د شرایط او د ارکان یعنی د فرایض بیانو کو اوس د واجبات بیان کړي باب ما وجب فی الصلاه باب د په بیان د هغه سيزونو کې چې هغه واجب دي په مسکه مخکې ذکر د دیو کو چې دا کم فرایض ارکان او شرایط ذکر کړل کدا چاپری خن نمزن کی او کو واجبات پاتې شي دا اوس شکم بیانې پدې واجباتو کې یو واجب په مسکه پاتې شي نو د سجده د سهو سرا مز صحیح کی او دی واجباتو په پر خودو باندې سجده د سهو راضی بلکې دریو سيزونو سرا سجده د سهو راضی یو دا کم فرائض چتا سواورد الارکان یو د دې پر خودل لی او یو د دغه فرائضو د خپل زینا رستو کیدل لی نو چاک په موس کې فرض پرې هو نو مزین کیږي او که فرایض د خپل زین ورستو کل چوي ته وي تاخير د فرضو نو فرض چې د خپل زین ورستو پاتشي اداي کی خود خپل محل او دارنګي د خپل مقام نرستو نو پدی باندې هم سجده سهو کوي مسبي صحیح کی دویم شی چې واجب پریزي اړو سره اون کی نو پدی باندې سجده د سهو لازمي
او دریم شی چې پاغه سجده د سهو راضی هغه تاخير د په واجبو کې یعنی واجبات د خپل ځین رستو کې په دې درو سيزونو سجده د سهو راضی باب ما وجب فی الصلاه باب د په بیان داغه سيزونو کې چې واجب دي په مسلم وهي سبعه او داوودی الاول اول قراءة الفاتحة لستل د سورہ فاتحه دی سورہ فاتحه یعنی د الحمد نوالی تر ولدوالین پوری دی توي سورہ فاتحه د دې لستل دا په مسکی واجب دی والثانی او دویم واجب القعدۃ الاولى قاعده بنایدا یعنی په سنت و فرائض و واجباتو کې دا قاعده اولا دا واجب ده او نوافلو کې هر قاعده فرض وي یعنی هر قاعده په مقدار د تشهود باندې په نوافلو کې فرض وي او په سنت او دارنګي فرائض او واجباتو کې قاعده اولا دا په واجباتو کې راځي نو کله که سړی رومبنای قاعده او نه کاو پاسې دو نو اخر کې چې سجده د سهو کې مسبکی والثالث او دریم واجب قراءة التشهد لستل د تشهد دی دا تحیات لله نه چې سبق شروع شي عبده ورسوله پورې دی توي تشهد لستل د تشهد دی فی القعدة الاخیرة فقاعدہ رستنائی کی خدا دے مصنف رحمت اللہ علیہ خپل مسلک دے صحیح قول دادے چې تشہد په دواړو قاعدو کې لستل واجب دی دای خو صرف په اخره قاعده کې وای چې تشہد لستل واجب دی بلکې صحیح خبره دادا چې تشہد په دواړو قاعدو کې لستل د واجباتو نه دي والرابع سلورم واجب جهر الامام پزور ویل د امام دی بالقراءتی په قرأت سره فيما پها منذنو کی یجهر به چپاغی کی پزور سره قران ویل کی دا کوم منذنو کی چې هغه جهري منذونه دي او امام پاغی کی قران پاک پتیز وای نو دا پتیز او په جهر سره ویل واجب دي والخامس و پنځم واجب مخافت القراءه فٹ قرأت ویلی فی موضع السر فاغزایونو د پټ ویلو کې او دا د امام ذکر کوي زنانه پټول منځونو کې دا غي بارک واجب دادی چې په پټ قرأت وای او په جهر سره قران لستل دا غي د پاره صحیح نه دي جهر باندې قران لستل دای د پاره صحیح نه دي او ځان له مسکون کې چې د امام سرنی او د نارینه سړی د ځان له مسکې جمعت فوت شوی نو دیک په دې جهریو منځونو کې پتا ووي نو دل جایز دي او په کلار ويوم دل اختیار دی دیک په جهریو منځونو کې جهر کوي نو د تبار جایز دی او که په کلار ويوم ورته جایز دی دل اختیار دی او امام د پارا په جهریو منځونو کې چې کوم کې قران پتیز لستېشي دا پتیز لستل واجب او په پټو منځونو کې لکه د ماسپخین او د مازیګر د ماسپخین او د مازیګر دا منځونه دا هغه سری منځونه دي پدې کې امام باندې پټ ویل واجب دي او د ماخام ماسختن او د سبا په مسکی پتا ویل پی واجب دي والرابع بیا ګورې سلورم واجب جهر الامام پزور ویل امام دی بالقراءه قرأت لرا فی ما پاغ منزنو کی یجهر به چې پاغه کی پزور ویل کی دی شی قرأت
پټ ویل د قران پاک دی او د قرأت دی فی موضع السر پاغزه د پټ ویلو کې